پیغمبر چې څنګه عبادت خودلی دی پای کې راهنمایي کړی دا او د عبادتو په موقع په جماعت په منبر محراب ولاړ دی او په مصلا ولاړ نو دغه رنگ نبی علیه الصلاۃ والسلام په سیاست کې او په نظام او قانون کې راهنمایي کړی دا قران او سنت او بیا په سیاست کې هم هغه امام ځکه قران کې ابراهیم علیہ السلام ته ویني جائل کل الناس امام دغه امامت نبوت او دارنګ د انسانیت دنیاوی معاملاتو کې نظام چلولو کې رهنمایي کول د دواړه کار د پیغمبر کار ځکه نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی چې کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء د بنی اسرائیلو سیاست د انبیاء علیهم السلام کوله کلهما هلک نبیون بعثه نبیون بعده یو پیغمبر به وفات شو نو بل پیغمبر به الله راولېګو د بنی اسرائیلو هغه سیاسي نظام به انبیاء چلو د نبوت سره سیاست هم ها خودم ردا نبی علیه السلام وای لا نبی ابادی زمانه بعد بل پیغمبر نشته نو نبوت خو به ما ختم شي واغا سیاسی نظام بزم گو مت کے سوک چلی نبی علیہ السلام فرمائل سیکونو بادی خلفا زمان بعد با خلفا بی دا روایت دا بخاری دے زمان بعد با خلفا را جی نو نبوت خو ختم شو واغا کار نبوت والا کار بم دا خلفا پا زمائی واغا سیاست والا کار بم زمان پا مت کے دا خلفا پا زمان باندی دا وجہ وا چی نبی علیہ السلام بیا مدینه ته د هجرت نه بعد په یو شپږ میاشتو کې دننه د میثاق مدینه په نتیجه کې یو اسلامی سٹیټ او ریاست وجود ترا په یکم اول هجره کې په مدینه کې یو اسلامی سٹیټ ریاست جوړ شو لس کال نبی علیہ السلام تقریبا د دې ریاست سربراه څنګه چې پیغمبر دی نو دغه رم حکمران هم او د 1 هجره نه 11 هجره پورې پیغمبر ریاست کې بطور سربراه تقریبا 623 نه تر 632 عیسوی پورې نبی علیہ السلام حکمرانی کړې پیغمبر چې وفات شو نو نبی علیہ السلام یې زمانه بعد به خلفای نو د مسلمانانو خلافت قائم شو اولنې خلیفہ د اسلام اغا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د خلافت دغه چارج اول ابوبکر صدیق سنبالک او بیا د مسلمانانو د ټولو نه اخیری خلیفہ اغا بیا سلطان عبدالمجید خان ثانی 1924 کې ختم شو نبی علیہ السلام چې کم ریاست په مدینه کې قائم کړو لس کال بعد خلافت ته منتقل شو او دا خلافتونه بیا زموږ چلیدل خلافت راشده د صحابه کرام ایکی دو حصے وی یو تا عظیمت وی لیکی دا سلور خلافا دویم تا رخصت ور وی لیکی دا سیدنا حسن رضی اللہ عنہ سیدنا معاوی رضی اللہ عنہ سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ خدا خلافت دے دا صحابه کرام دا صحابه کرام و خلافت خلافت راشده دادا یولسم هجری نه تر 64 هجری پورې وچلی یا 632 نه 683 پورې وچلی دویم خلافت ورپسې د بنو امیہ راغې بنو امیہ خلفای دادا امت مسلمه دویمه سلسله د خلافت دادا د 64 هجری نه شورو شوه تر 127 هجره پورې او عیسوی صاحب سره 683 نه 744 پورې دا بنو امیہ خلافت کړه بیا دریم خلافت بنو عباس داغي دو دورې یو بغداد کې او دویم مصر کې بغداد کې 132 نه تر 656 پورې دا خلافت یادا
750 عیسوی نه 1258 عیسوی پورې لوی خلافت. بیا دغلتا تاتاریان منګولیان رالل او خلافت اتباک بغداد سقوط شو، نو بیا بنو عباس و خلافت مصر کې قائم، او د مصر هغه د 1260 نه 1517 پورې. بیا ورپسې زمونږ بل خلافت چې د مصر او بغداد دا یو کې حساب کو د بنو عباس، نو سلورم ورپسې خلافت راشده بنو امیہ بنو عباس، سلورم خلافت عثمانی. خلافت عثمانی 923 نا 1342 پور، د عیسوی په حساب 1517 نا تر 1924 پورې، اوس نږدې سل کاله مخکې تقریبا دا سلور خلافتونه چلیدل. دا سنور سلطنتونه چلیدل. زمون بری صغیر تا بیا محمد بن قاسم راغی د فاتح او حکمران په شکل بان میں ہجرے کی، یعنی 711 عیسوی کی راغ. بید دین آباد نور عرب رالل، بیا مختلف خاندانونا کسما کسم حکمرانان تیرش، آخر کے بیا مغل راغلی دا یو سلطنتو. دادا 932 نا 1274 ہجری پورے دا مغل دور دے، یعنی عیسوی صاحب سرا 1526 نا 1857 پورے، 1857 جنگ ازادی بزا اخری وقت مغلی سلطنت پدے ختم شو. بابر زیر الدین اغا دا مغل سلطنت قائم کرے او ختم پا بہادر شاہ ظفر شو. خبرم آدھے پورے کولا چے دا نبی علیہ السلام فرمائی لیو چی نبوت خو ختم شو، نو کاری نبوت با ممت چلی، خو کم سیاست ذمہ داری چی وا چی کانت بنو اسرائیل تسوسم الانبیاء، نو اغا سیاست با زمان آباد اغا منبادی خلفاء، خلفاء برج اغا خلافت چی دا سیدین ابو بکر صدیق نشورو شد مسلمانان، نو منس کے ورکے سوقف خلاگان راغلی دی 1924 کے زمان خلافت ختم شد.